السلام علیکم ملګرو، څنګه حالې؟ تاسو ښه یا صحتونه مزاجونه هر څه ټیک ټاک دي؟ امید درم تاسو به ښه یې. ما مخ یو ویډیو ورکړه په چرن کې، تاسو هغه کتل واړې رائټ سایډ ته به تاسو هغه اپیر شي، هغه تاسو وګورئ. هغه ما آیډیا تاسو درکړو د چینل جوړولو دپاره، ټیک شو؟ چې تاسو په یوټیوب باندې هر نیک څنګه کوي، اوس سوال پیدا کیږي چې یوټیوب تاسو لا پیسې څنګه درکړي، هغوی به تاسو ته څنګه پیمنټ کوي، او په مطلب په څه طریقه باندې به هغوی تاسو ته درکوي. نو ما سره اوسې ویډیو تر لاسټ پورې وګورئ. کم زما نیو ویورس په دې ویډیو باندې راغلي دي، تاسو ته زه ویم چې تاسو دا چینل سبسکرایب کړئ چې زما ویډیو تاسو ته بار بار راځي، او تاسو هغه کتی شي، هغه تاسو بینیفیټ اخیستی شي. هیڅ چرته مزه، ویډیو تر لاسټ پورې وګورئ. ما سره اوسې تاسو زه اوس هغه ویم چې یوټیوب تاسو لا څنګه پیسې درکوي، ٹھیک شو؟ اوکے، پوائنٹ نمبر ایک، یوټیوب اٹ سیلف پیسے نہ ورکی چاہتا، ٹھیک شو؟ یوټیوب یو پلیٹ فارم دے چې په هغه باندې خلک کنٹینٹ جوړی او هغه باندې خلک خپل ویډیوز ورکی. فار ایگزامپل زمونږه چې کوم په پاکستان کې څومره ډېر زیات خلک دي، هغه نن سبا ټول مایک راغستی دی او ځان له خپل نیوز چینل جوړ کړی دی. هیڅ چا سره هیڅ قسم داسې کنٹینٹس نشته چې بل چاته فائدہ ورکی، بس ټول هغه جڑا فریاد والے چینل ټول جوړ کړی دی او هغه باندې ولې چې هلته ټول خلک دا خو خی هغه ډیمانډز کوي چې ګنی یار مونږ دا جڑا فریاد والے چینلز وګورو. نو اغم خدای اغم ټیک تیز هغه باندې اعتراض نه کوم، او بهر حال مونږ داسې کنٹینټس پکار دي چې هغه هغه نه هم خلکو ته فائدہ ورشي، ٹھیک شو؟ چې مونږ اویرنس پیدا کړو د یوټیوب باره کې چې مطلب تاسو هغه وګورئ، صحیح ده؟ نو اوس د ٹو دا پوائنٹ خبر کو چھ یوٹیوب تاسو لا اٹ سیلف پیسے نہ درکئی، دا ڈیپینڈس کئی پا ایڈز باندھے، ٹھیک شو؟ ڈیپینڈس کئی پا ایڈز باندھے، خو الگ بس تاسو پا یوٹیوب چینل باندھے ایڈز لگی چھ ترسو پور دا مونیٹائز شوی نہیں. د مونیټایزیشن د پاره بیا دی خپل یو پالیسی جوړ کړی، د خپل ریکوایرمنٹ دی چې کله دا مونیټایز شي نو ګوګل با ستاسو په ویډیو باندې ستاسو ویډیو ستاسو چینل به هغه اپروو کی، هغه به ریویو کی، د ریویو نه بعد به هغه تاسو ته اپروول درکړي چې آ بالکل ستاسو په دې چینل باندې مونږه خپل ایډز جاری کو. چې کله هغه ایډز جاری شي نو اوس دا دې باندې هم ډیپینډ نه کوي چې تاسو ویډیو و یو ورکړی ده او په هغه باندې تاسو ډېر زیات ارننګ راځي، نه، تاسو به ریګولر ویډیوز جوړوي او په هغه باندې به ورکوي، مختلف کنټینټ سره به تاسو ویډیو جوړوي او په هغه باندې به ورکوي. چې کله ستاسو ویډیوز خلک ګوري مختلف کنټریز کې، نو هغه به تاسو ته دا فائدہ راځي کو فار ایگزامپل ستاسو ویډیوز کتی شي په یو ای کې، نو هغه به د لوکیشن مطابق هغه ګوګل والا په خپل باندې ایډ لګی په هغه باندې اکا ایڈورٹائزمنٹ کتو باندې به تاسو ته هغه ارننګ درکړي. دا خپل یو پرسنټیج دی، بیا مختلف کنټریز مختلف پرسنټیج دي. فار ایگزامپل په یو کے کې، یو ایس اے کې ستاسو ویډیوز کتی شي پای باندې کم ایډز لګي، نو هغه بیا تاسو ته د هغې نه خپل پرسنټیج تاسو ته ملاوي. اوس خبرې لا دې له راځو چې آیا خامخا به ستاسو په ویډیو باندې ایډ لګي؟ نو نن سبا چې څومره غټ غټ کمپنیز دي، څومره ډېر غټ غټ کمپنیز دي، فار ایگزامپل ما یو سوشل کمپنی جوړه کړه، ما په خپل ما ذاتی طور ما یو کمپنی جوړه کړه، خو هغه زه غواړم چې هغه سوشل میډیا باندې هغه زه ایډ ورکم، ٹھیک شو؟ نو زه به ګوګل زه به یو ایڈورټایزمنٹ جوړ کړم، هغه به زه ګوګل ته ورکم، ګوګل به بیا هغه مختلف سوشل میډیاز باندې اپلای کوي. د ګوګل چې کوم پلیټ فارمز دي هغه به په هغې باندې اټومیټیکلی هغې اپلای کوي د لوکیشن مطابق، ٹھیک شو؟ اوس فار ایگزامپل ستاسو ویډیوز یو لوکل ایریا کې کتی شي، نو که چېرې ان کیس هلته کې ما زه یو کمپنی یم، ما یو ایډ ورکړی دی خپل ګوګل له، خو ما ول یو لوکیشن ورکړی دی چې یاره زما دا ایډز دی په دې سپیسیفک لوکیشن کې وکتی شي، فار ایگزامپل زما دا ایډز دی په پېښور کې وکتی شي، ٹھیک شو؟ نو هغې له ما اکا لوکیشن ورکړی دی. نو که چېرې ان کیس داسې کمپنیز وي چې هغې بالکل هغه لوکل ایریا ورکړی نه ده په خپل ایډ کې، نو ګوګل به بیا ستاسو ستاسو په ویډیوز باندې په اک ایریا کې بیا ایډز نه لګي، ځکه چې هغې سره ایډز نشته د هغې مطابق، ٹھیک شو؟ نو تاسو کنټینټس به داسې جوړوئ، داسې پاورفل کنټینټس به جوړوئ چې هغه هر ځای کې وکتی شي، هغه بینیفیشلی خلکو ته فائدہ ملو شي، او د هغې په تھرو باندې بیا ګوګل ستاسو په ویډیو باندې ایډز لګی، د هغه ایډز په کلکنګ باندې او په ویور باندې به تاسو ته د هغې مطابق خپل پرسنټیج ملاویږي، ٹھیک شو؟ امید لرم تاسو به دا پوائنٹ کلیئر شوی. ډیره مننه زما ویډیو کتو دپاره. چې زما نیو ویورز دي هغې ته ویم چې زما چینل سبسکرایب کړي او دا بیل آیکن ورسره خامخا ووهئ، کوچر ان کیس تاسو زما د کنټینټس او زما د ویډیو ضرورت وي الاغې، اوکے؟ ډیره مننه، خاد و آباد اوسئ، دعاګانو کې مې یاد ساتئ، ملاویږو نیکسٹ کنټینټ سره، الله پامان.